تاسو هم په دې وروستیو کې په هلمند کې واسه جګړه مو له نږدې وڅارله، عملاً مو په دغه جګړه کې برخه واخیسته، خو د دې پر ځای چې دغه جګړه کابو سوې وای نوره هم سخته سوه، تاسو یې لاملونه څه ګڼئ قهرمان صاحب؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی اورېدونکو ته جناب محترم وزیري صاحب ته، تاسو تخنیکي همکارانو ته خپل سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. ما خو رښتیا هم هلته 3 میاشتې واوسېدم. ما د دې جګړې ابعاد لوڅ کړل، ما هر څه راویستل چې دا څنګه جګړه ده، بنا په کومو اساس جګړه ده، ولې د مهار وړ نه ده، ولې ممکنه نه ده چې د دې جګړې ټغر ټول شي. جګړه زه د 2 زاویو نه تاسو ته تشریح کوم. مهرباني. یوه یې هغه زاویه ده چې درست دی د منطقې په سطح ملکونه، د فراه منطقې د لرې په سطح کې ملکونه، هم یې حکومتونه، هم د هغوی مافیایي وو په اصطلاح باندې خودسره ډلې وو، ګروپونه په دې جګړه کې فعال رول لري. دا جګړه به شولاوره ساتي. هغه یې بیرونی اړخ دی. راځم د خپل کور اړخ ته خود به پردي زما دپاره د جنګ پروګرامونه جوړوي، خود به پردي راځي په اصطلاح باندې چې زما په کور کې جګړه د خپلو ګټو په اساس باندې شولاوره وساتي. ولې زموږ په کور کې امینین 2 نفره دي، افغان حکومت او مسلح مخالفین، چې دواړه د دې جګړې څخه د خپل ځان په نفس ثروت اندازي کوي، د دې جګړې څخه ګټه پورته کوي، د دې جګړې څخه بلډینګونه جوړوي. که کوټې ته ولاړ شي، په کوټه کې د مسلح مخالفینو د دلګۍ مشر د سطحې څخه دی در والي و در محاضر مشرتوبه پورې په اسحاق آباد په نوې کوټه کې د دې جاهلانو بنګلې که وګورئ، دوی ته به دا سوال حل شي چې د دې پلار خو یو عادي ملا و په کلي کې، دا بنګلې د کومې شوې، دا 3 څلور ښځې د کومه شوې، دا د دغه مظلوم ملت د وینو په پرتله باندې دوی په لاس راوړي دي. او افغان حکومت څه کړي دي؟ که تاسې نن د کابل لوکس بنګلې لوکس تعمیرونه وګورئ، تاسې به دا پیدا کړئ چې دا به د وخت معین امنیتي تیر شوی، دا به د وخت وزیر تیر شوی، دا به د وخت والي تیر شوی، دا به د وخت کلي ولسمشر تیر شوی. وخت کې چې په اصطلاح باندې جنګ پر ګټو باندې شي، بیا نو د هغې جګړې مهار ممکن نه دی چې دلته نااهله انسانان په جګړه کې خپله قهرمان صاحب تاسو 2 شیان ویله، یو مو ویلې چې حکومت دلته خپلې ګټې لري او بل مو له فساد څخه هم یادونه وکړه. که لومړی دغه د ګټو په اړه باندې راته ووایئ، حکومت له هغه مافیایي کړیو سره ستاسو په وینا باندې یا ستاسو په ټکو باندې لاس لري چې غواړي جګړې دوام وکړي؟ موږ 14 کاله د کرزي صاحب د اولې ورځې څخه په دې وطن کې هغه معیارونه چې هغه باید پر هغه معیارونو مدیریت ایجاد شوی وای، چې هغه حقوق د وطن، هغه د وطن سره مینه، هغه د خلکو سره مینه، هغه په اصطلاح باندې تعهد، هغه واقعا په اصطلاح سرسپردګي، هغه واقعا وفاداري، پر دغه معیارونو باندې موږ په اصطلاح باندې خپل سیستمونه جوړ نه کړل، نه اقتصادي، نه سیاسي، نه اجتماعي او خاصتا ملي امنیتي نهادونه. ډېرو کمو ځایو کې موږ اهل خلکو ته لاره خلاصه کړې ده. لکه اوس چې وزیري صاحب وویل، زه د ده سره په سل کې سل په دې موافق یم چې د ښه مدیریت په نتیجه کې چې دوی په جلال آباد کې ایجاد کړی دی، زه یې تعقیبوم چې هلته د مخالفینو جرړې وایستې، واکن یې وایستې، نه اورم چې یوې پوستې سکوت وکړي. ولې مدیریت یې مصمم دی، مدیریت یې تعهد لري د وطن دپاره. نو بیا په هلمند کې ولې توپیر لري قهرمان صاحب؟ په هلمند کې بیا ولې توپیر لري؟ ولې دلته قصه بل ډول ده؟ راځم درته، ولې په هلمند کې دا مدیریت بنا پر غلا، بنا پر رذالت، بنا پر سوء استفاده ایجاد شوی دی. او د هلمند په دغه غلاو کې تر وزارتونو پورې شریک دي خلک ورسره. هلته د هلمندیانو په وینو کې لامبو وهل دي، هلته د هلمندیانو د وینو څخه د ځان په نفع بهرهبرداري ده. زموږ د قدي اردو قمندان ورمه ورځ $50,000 باندې د فری دپاره د واده مراسم نیولي وو په کابل کې. واکې چې ستا افسر، ستا سرباز، تا قمندان ویني چې ته $50,000 په یوه واده کې مصرفوې، هغه به نو دا ښه دفاع درته وکړي، هغه به درته ووایي وایي خدایه ته دې وزې وژنه، زه به دې روژې وهم، یا نو هغه اصل تطبیقېږي. واکې چې ستا سرباز تا ویني
چې ته په اصطلاح باندې هغه په پښه ګوت شي بیا ته پوښتنه کړې ده باقي چې ته خپل افسر وینې چې هغه بې کور و بې زندګۍ شي مړ شي واینا ګدایي ته ودرېږي تا بیا پوښتنه کړې ده اصلا غلط معیارونه د اوله سره دا نظام پر جوړ شوی دی د اوله سره د دې خښتې تعداد کرزي غلط ایښی دی د ټولو بدبختیو اساسي مسؤل کرزی دی بیا راځه ګام پر ګام تر نن ورځې پورې اوسنی حکومت یې دوهم مسؤلیت لري په غاړه نو که ورسره ملګری نه یې ولې بنا پر اصولو باندې نه عیاروې خپل منصوبیت په کافي اندازه تخنیکي امکانات یې منظور کول شوي دي د یو لوی مملکت د دفاع څخه د کوچني مملکت د دفاع لپاره حتما کافي دي هر ورځ په هفته کې یو کتار هلته روان دی هم لوجستیکي هم مهمات هم دا هم ها ولې په 15 کاله کې چا پوښتنه ونه کړل چې خلکو موږ خو تاسو ته 200% اقرار کړی یاست تاسو اوس څومره وړتیا لرئ زه ولاړم ما په 3 میاشتې کې دا جرړې ټولې راویستې دغه جنګ چې اوس تعمیل دی دا مې پیشبیني کوي دا مې رسمي نوشته کړي دي دا مې رئیس جمهور پر میز ایښي دي دا مې د وخت د وزیر پر میز ایښي دي چې د خدای روی ته درته نیسم ما وتوانېدم چې په خپلو خاصو تخنیکونو جنګ جوړ کړم قهرمان صاحب ستاسو دغه ماموریت باندې وروسته سمه ده قهرمان صاحب رابسو تاسو خپله د فساد او دغه ورته موضوعات څخه ډېر سخت شکایت وکړه او نیوکه مو وکړله فساد چا کوه ملي پولیسو یا ملي اردو په دغه برخه کې وزیري صاحب دغه وبخښه پښتانه وزیري صاحب ته خو بیا هم هغه خبره ده زه د دا خبره په سر کې خپل تاییدوم چې وزارت دفاع کافي امکانات لمن کلیږي په هر هفته کې کتار لیږي په هر هفته کې مهمات لیږي ډېر امویګانې لیږلي دي ډېر موټرانې لیږلي دي که درته ووایم چې دغه وزارت دفاع رهبري صرف په دې باندې لویه برخه انرژي مصرفوي چې دا هلمند اکمال کې زه د دوی سره دا خبره سل په سل کې تاییدوم مشکل په بل ځای کې د حساب الله واخلم زه تاسو ته اساسي مشکل مطرح کړم مدیریت د ولایت په سطح باندې دا اوس ګوره د مراد علي نوم د یاد کړي مراد علي پرون ماښام ماته زنګ وی ما ته وایي کاروان صاحب د استاد دوست رئیس د شورای ولایتي پر موږ نیوکې کوي په مطبوعاتو کې زه خو دلته راغلی یم جنګ زموږ په کنټرول کې دی زموږ قوتونه ډېر ښه منظم په مخ روان دي هره لحظه موږ نتیجه لرو دستاورد لرو دا لرو ها لرو واقعا دا د غلط گزارش دا غلط تعبیر زه دومره هیجاني کم ما ورته ته پوهېږې چې ته د چا سره خبرې کوې ته د جبار قهرمان سره خبرې کوې زه هلمند لویشت خزه په خزه سړی په سړی پرسونل په پرسونل پولیس اردو مالي ملي آن لحظه په لحظه تعقیبوم او وینم یې په اصطلاح باندې ته ما ته ډاډ راکړې ولوی صاحب جمهور ته مې اطمینان ورکړی دی مال دغه ستاسې غلط اطمینانونه دي چې دا وطن مو د بدبختۍ کندې ته واچوئ دغه غلط څوکیداره مو ده چې دا وطن مو د بدبختۍ کندې ته غورځولی دی واقعا دومره هیجاني شولم چې بالکل د دې دغه وکړي ټلیفون یې راکښته کړي ما ورته وویل زه په اصطلاح باندې زه تا هم وینم ستاسو هلته چې ناست یې زه دې وینم چې ته غرمه څه شي خورې سرباز هم وینم ستا استعداد هم رامعلومېږي ته جبار غوندې سړي ته دا تشریح او توضیح ورکړې خلکو چې اصل د مکافات او د مجازات په دې وطن کې تطبیق نه شي دا وطن نه وطن کېږي 15 کاله کېږي پر هلمند باندې اور بل دی یوې ولسوالۍ سکوت وکړي بلې ولسوالۍ سکوت وکړي بلې ولسوالۍ سکوت وکړي دا اوس 15 فیصده خاوره د طالب په لاس کې ولوېدل د ملت لاسونه مو وتړل په لاس مو ورته ورکړئ د دې مسؤلین څوک دي کوم خاین چا وځړاوئ چې راتښتلی ولې دې ټانګونه پرېښول ولې دې توپونه پرېښول تا خو قرار خوړلی و چې زه به په قطره قطره د وینې څخه دفاع کوم ته ډک د وینو رازغلې یو سره باډۍ رازغلې او ټانګ هم پرېږدې توپ هم پرېږدې ستا مخالف څه شي لري زه د مخالف په ځوان باندې پوهېږم ما هم مخالف وزن رامعلومېږي د خپل دولت امکانات رامعلومېږي مدیریت غلط دی وزارت پرون اول ورځ ما پرون مسؤل سړي ته په اصطلاح باندې د هلمند څخه عکسونه ورکړل ما هلته انسانان په وینو کې لمبېږي ستا قومندان قول اردو دکان خلاص کړی دی دکان په څه معنا باندې 300 تنه اوسپنه چې نیمه خراب موټران چې په دې کې نیمه وسایط جوړ نیمه خراب دا د اوسپنې په بازار کې خرڅ کړل دا ټول لس موټره ځینې ووتل عکسونه مې واخیستل مسؤلینو ته مې ولېږل ما وګورئ چې یو به مړ نه شي بل به مور نه شي یو د بل په بدبختي کې د خوشبختي لاس هغه دغه ته وایي پر هلمندیانو اور بل دی هلمندیان د په فسقا باندې شل پر ناوو ګرځي زما پر ولس ما ښه دي ونر رتیب شي زغمي
او تا جنرالي پروژه ولې ده لعنت پر دغه سر جنرال استاد یې دی لعنت پر دغه ډګر جنرال استاد یې دی دا محکمه کې دا جنرالان نه دي دا پلاستیکي دا پخلا جنرالان شوي دي دا د ملت په استعدادونو نه دي جنرالان دا د ملت په خدمت نه دي جنرالان شوي په لحاظ د خدای په لحاظ د قرآن که زما غږ دا مسؤلین اوري که دا اشرف غني ضمیر لري نن باید تصمیم ونیسي که جمال غلط وایي جمال کشي زندان ته او که جمال حق وایي راکشي خاینان راکشي هغه خرڅوس خلک دا درې ولسوالۍ ده یوه هفته کې سکوت کړی دي ولاړ که پر یوه ښځه نروي مشاهده وه رښتیا دې دفاع کړې ده شریکو دې راځغلي د پنځو غرو سره راځغلي دې څه نه ده تاسو ته بیرته راګرځو قهرمان صاحب اوس که تاسو راته وایاست تاسو خپله هلته په جګړې لپاره کابو کولو لپاره استول سوي وست او هلته تللي وسته اوس دا راته ووایاست چې ستاسو په وړاندې خنډونه څه وه اصل کې ولې تاسو شکایت کوئ چې هلته دغه ستونزې دي اصل لوی خنډ څه و آیا تاسو خپله له چارواکو سره د خپل غږ شریک کړی و چې دلته دغه ډول ستونزې دي زه ولاړم ما په ډېر لنډ وخت کې د دغه جنګ ابعاد ټول رالوڅ کړل چې ولې جګړه ده ولې نه مهار کیږي آیا مخالفین قوت لري که زموږ ضعف د مدیریت دی آیا تخنیکي وړتیا ضعیفه ده که د مخالفینو تخنیکي وړتیا قوي ده ما دا ټول څه رالوڅ کړل د دوه لیکو لپاره سرباز ته چا دفاعي سنګر نه دی جوړ کړی دا یو د سربازو د پرسونل څخه درسته وارثي نه رسوي د ولسوالیو قومندانان که د اردو په سطحې کې د خاصتا د پولیسو په سطحه یا د سناتور یا د وکیل یا د مشر یا د این یا د کابل د وزیر یا د معاون د دې د ګټو د تامین په خاطر باندې تعیین شوي 1500 کسه 700 کسه تشکیل لري پر میدان 300 کسه نه لري 1500 میلیون سلا ورکول شوی د 200 میلیون نه لري لاس موټر ورکول شوی د دوه چلیږي اته درو دغه څوک د برخه په چی په کومي وکړه په وسلوال پوز یا ملي اردو کې د چې وزیر صاحب نمائندګي کوي دلته جواب وای او که په ملي پولیس کې ده انډیواله دا ټول غوړه دا څه چې الته دی په دغه نامه چې اردو بولي پولیس بولي امنیت ملي بولي اربلا چې بولي سپي بلا واخلم دا نواقص په ټول کې موجود دي دا نه د کاغذ پر مخ ټول ډیر نوښت کړل دي خلکو ته ویل چې خلکو په دغه غلط معیارونو باندې په دغه مدیریت په دغه ضعف چې الته موجود دی دغه جګړه د مهار ور نه ده مخالفین مقوین نه دي مخالفین که زه قسم درته واخلم دا اوس پیلن په دغه د جګړه کې 600 کسه په جنګ کې نشته ولې زموږ خلک په اصطلاح باندې تشکیل پر رویت شل برابر تر هغه دي ولې خبره په دې کې د چې حقیقت د قضیه دا دی دغه مسایل دی راوړل دي خلکو ته مکشې شول چې خلکو که دا شی په ما مهارول غواړي زه اوس هم درته خط درکوم چې دا جګړه د هلمند څخه د جنوب غرب جګړه په 6 میاشتو کې ټولیږي زه دا جګړه د کلو باسم دا جګړه مرز ته ورسېږي چې زما په بدبختي کې تصویر د دوی ځواب څه ستا لپاره تا چې خپله دغه ستونزې ورته وویلې د دوی ځواب څه ځواب یې څه ډول ځواب ده رسما دوی ته راوړلې دوې خبرې مې ورته کښې شولې ما یا مې استعفا قبوله کړئ یا مې په اصطلاح باندې دغه طرح واوري که غلط غږېږم ناکاره یم بې درکه یم بې فهمه یم ونوځي زندان ته کني د دې وطن بچی یم غواړم چې دا وطن کم غواړم چې د پردیو لاسونه په دننه د دوی په کور کې ورکوتا کم غواړم په اصطلاح باندې د دشمنانو ټول پروګرامونه هلته د دوی په ځانګو کې په خوب ورلا وکړم دا توانمندیم په ځان کې وینم دا استعدادم په ځان کې وینم ولې کوم ویش وجدان چې دا واوري مالیانې استعفا قبوله کوي خلکو یعنی دا نظر قبول کړي ولا که دا اوس د کې چې تاسو سره غږېږم ولا که یې استعفا چا قبول کړی ده ولا که یې جواب را کړی دی مخامخ سر کښته ځړولي وای دغه څه د قهرمان صاحب لکه دا پیچ وایه واقعي چې ده خو تصمیم ونیسئ نور دې غمیشته د پای ټکي پیدا کړي امکانات کافي دي ما تاسو ته جلال آباد نمونه ووایي چې څنګه په جلال آباد کې یو ولسوالي په 2 ورځې کې د هغه داعش مایش په نامه د غلو څخه تصفیه کېږي چې هغه په لوی قوت په نوو وسلو سامان او په هلمند کې په اصطلاح باندې هغه خبر د 50 کسه راځغلي ته دا اوس ما تاسو ته مثال ووایي
تاسو ولاړ شئ دغه هر څه سکوت چې سوی دي د هغه اوس په پوستي له سوي دي بلې له سوي دي دلته روجن چیرې دی بلې تاسو وایئ چې خپله لوړپوړي چارواکي د هلمند د کنټرول لپاره اراده لري خو په هلمند کې دننه چارواکي دي چې هغوی مثلا دغه ډول فساد او ځینې نورې ستونزې دي چې تاسو وایاست هغه ته یې لاره هواره کړې وه جګړې د دوام سبب کېږي سل کې په هلمند کې د هلمند د مالي چارواکو د ګټو جګړه د بلا دې واخلم کني دغه وزارت داخله دومره مهمات اکمالات کړي نو بیا خو وزیر صاحب ویلي چې موږ رهبري ټوله بدله کړله او له سره مو نوي تازه دمه کسان ولېږله یو غل لري که بل غل کښېنوه په اصطلاح باندې دا ژر سپی د چغال ورور دی بلا مو واخلم تر څو چې په دې وطن کې اصیلو بچیان ته ستا دی هم په پوهېږي وزیر صاحب هم په پوهېږي زه په پوهېږم دا وطن ډېر پاک باضمیره خلک لري په خدای باور وکړه چې د چا نوم زده مګر دا وطن ورته ګران دی د خپل وطن ګټې ورته ګرانې دي دلته دغسې انسانان چلش پیدا کوي لکه اوس دغه زموږ هلته مثال د قمندان د پولي اردو درته راوړم 8 کالو د 9 کالو سړی دی دی زموږ اتو د ډاکټر صاحب اشرف غني سره تللی وم سفر ته د ډاکټر صاحب لاس ور مچ کړي ډګر جنرالي دې ولې د یونیفورم دې اغوستی وي که ته خایق نه یې ته ناکاره نه یې ته نااهله نه یې نو ستا او د ډاکټر اشرف غني د عمر 15 ورځې تفاوت نشته په څه خاطر خو غړمالي کوي چاپلوسي کوي او که ډاکټر صاحب دا فکر کولی نو خو اتومات یې باید په کار خوړلی وی چې سړی په تا کې حتمن یې علت شته ته یو منصبدار نه یې ته زما پر لاس خرار یې کې زما لاس مچې دا حتمن په دې کې یو شی شته نو دلته په دغسې معیارونو باندې په دغسې چاپلوسیو باندې په دغسې رذالت باندې یو ځای تر یو ځای پورې څوک ځان رسوي بیا خپل بار و مسؤلیت هم تر منزله نه رسوي او هغه خبره د په اصطلاح باندې زه سره زړه مې د داسې وینو ډک دي د ویلو نه دي ډېر څه دي چې د ویلو نه دي زه بیا هم غږ کوم پر دغه خپل مسؤلینو باندې بیا خصوصا پر درجه اول مسؤلینو باندې چې د خدای په خاطر نور دغه سهمې بندي بنده کړي دغه هزاره بودن و پښتون بودن و تاجک بودن دا بند کړي دغه پروند و نن و جهاد و غیر جهادي بند کړي استعداد ته زمینه مساعده کړي باور و اوقات زمینه مساعده کړي ستاسو وطن د افسرانو په صفوفو کې ډېر وطن دوست انسانان لري عملا لکه وزیر صاحب شوی عملا سرونه قرباني کړي دي وینې توی شوي دي اولادونه یې بې سرپرسته پاتې شوي دي ولې هغه بېچاره وینې توی وي بل خنځیر په اصطلاح بلډینګ جوړوي نو دغه بلډینګ والا راکش کړي په کابل کې ولاړ شي چار ځای مو غټ تعمیر ولدي موټر مخ بریک ورته ووایي بیا را پوښتنه وکړي چې دغه بنګله د چا ده که دغه بنګله په اصطلاح باندې هغه خبره د تجار و د پلار د نیکه د یو معاملهګر و مبارک دي شي ولې که دا د جنرال و د معین صاحب و د وزیر صاحب و د والي صاحب و د وزیر صاحب و د یو نو خو باره دغه دی نو بالا په څه څه ګرځي خو کشه کوم وکړي نو د پلار بیکګراوند ته وګورئ چې د پلار هم دغسې بنګلې درلودې دا دغسې یو حالت دی بلا مو واخلم دا د ګټو جنګ دی ملت یې تباه کړي دي د خدای تباه کړي وزیر صاحب قهرمان صاحب وروستۍ پوښتنه تاسو کو د ناټو د ویان دغه څرګندونې تاسو څنګه ارزوئ آیا رښتیا هم افغان ځواکونه سږ کال په یرغلیزه باندې خپله جګړه راپیل کړې او د په رهبریت کې د تېر کال په پرتله پرمختګ سوی یا مثبت بدلون راغلی اصلي زموږ د جګړې د مهار اساسي طریقه ستاسو بلا واخلم موږ رښتیا په یو نړیواله غلچکۍ او افراطي جګړه کې راګیر د نړۍ د 200 ملکونو څخه لویه برخه ملکونه په دې جګړه کې په یو شکل نه د اشکالو زده کړي ولې دلته زموږ مسؤلیت څه دی دا اصلا د اول سره خشته کژک شول سول د دې ملي امنیتي نهادونو ځات تر دې پای پوري که موږ پر دوه ارسو باندې د کې کار کړی وای ښه پوهېږو چې دا جګړه موږ د پاکستان د ایران د احمد او د محمود را روانه ده نو خلکو درځي په اصطلاح باندې اول د خپل ملي امنیت اورګان داسې جوړ کړو چې هغه واقعا د تصمیم نیولو په مرجع کې د نفوذ توانمندي ولري چې هلته چیرې تصمیم نیول کیږي او دی در مخه اطلاع ترلاسه کړي موږ اخیستی دي دا هم د صاحب په شکل پر ماشومانو ویشلی دي چې ته ودرېږه د فلاني خان صاحب زوی خوشحاله کړم فلاني خان خوشحاله کړم فلاني خان خوشحاله کړم موږ باید واقعا یو قوي سرحدي قوا رامنځته کړی وای دغه د پاکستان د سرحد کنټرول دومره مشکل کار هم نه دی چې موږ نشو کولی د هغه امکانات چې دا اوس ما د ګروپ لرو چې د سالم مدیریت لاندې راولو دغه 2400 کیلومتره کې لویه برخه په طبیعي حالت پوښل شوی دي غرو پوښلي دي ډېر کم ځایونه دي چې هغه باید در مراقبت لاندې راشي
نو وخت چې د تصمیم نیولو په مرجع کې د نفوذ کړي او هغه ته تصمیم ونیسي سړی ته چې حرکت وکړه او ښه سرحدي قوه ولرو حالت پر سرحد د الله سټینکو او یو لغه ټیبل شروع د دې یو خاطر ورټیلو چالو کو دا توپه مو درواخلي دا پلار چې بده خاطر روان کړی دا درواخلي په خپل دا و جګړه ماریږي دا جګړه ممکنه ده او دلته یو سالم حکومتداري ته لار خلاص کو خدمات ارزاقو اوس نو طرف زموږ والی برګدري شي کړي توپه کې په غاړه کې رواني الکه والی دا په تاسو پولیسان لري تر دې جنگ د زاتوري خو داخله کولار څو انډیواله د خلک چې به کورسوي دا هغه ته لپاره کې په واسطه سره میاشتې کېږي په بل ځای کې کېږي مرسته ورته ورسوي یا په لازم خدای یو شفاخانه په خانه سامان کې یو بیچاره راځي هغه کومک تر سره کې تا په څو راغوسي دی برګدري شي غیر کلاش ګوفره په غاړو کې راځي دا په خپل اصلا دا ټول دیارونه غلط دي تر څو چې موږ دلته سالم حکومتداري سالم مدیریت ته په اړه ارسه کې لار خلاص نکو یو چې ملي امنیتي نیادونه کتن نشي کولای چې دغه جګړې په اصطلاح باندې د مهارت باندې پیدا کی دا هغه خبره د تخلاق او زرو پیرا کوم دا ممکنه ده دا رقم کیږي صحیح